غزل نمخ کې او دوه شعر لري شومه قسمته نور استا دروازې نه ټکوم شومه قسمته نور استا دروازې نه ټکوم ما د زړګي هر یو ارمان له زنی وتړلې او په مخ د ځمکه په منګ سسکانې ونه شولې په مخ د ځمکه په منګ سسکانې ونه شولې وخته چې تا مې خوشحال خان له زنی وتړلې غزل مطلب ده چې د آدم د زمانې د زوروره د آدم د زمانې د زوروره د جنت حورې زړې د زوروره د آدم د زمانې د زوروره د جنت حورې زړې د زوروره په سر خاورې بادوي ابس لګیای په سر خاورې بادوي ابس لګیای لرې وتې قافلې دي زوروره لری وتی قافلی دی زوروره سوک رحمان غوندی په یار په سیمالنګ دی سوک رحمان غوندی په یار په سیمالنګ دی چالنګ کړي مسلې دی زوروره او وخت راشه ټوپکونه دی درواخله وخت راشه ټوپکونه دی درواخله ستړي شوی موګی دی زوروره وخت راشه ټوپکونه دی درواخله ستړي شوی موګی دی زوروره او علی خار کې فقط ته ابن آدمی مقتدا علی خار کې فقط ته ابن آدمی نور ټولې پرختی دي زور اورم.